ساده دی اباسین د یوې لارې اباسین دی خو نیت ورته د خپل اسمان بدلېږي دا د ریډیو پاکستان بارانو نشریاتو پښتو څانګې د فیسبوک پاڼه دا زیم سردار یوسفزی پروډوسر محمد بلال خان د تولاندې ادبي ټولنې کلیزه ادبي دستوره د اتوار پشپا د اپریل پشپږشتمه نیټه کال 2015 د ثوابه تحصیل لزړ تولاندې کلی صدر ثوابي بار کونسل طیب زمان ایډوکیټ اجره کې وکړې شوه دا لوی او درنه ادبي دستوره د نامتو شاعر ادیب ډاکټر اباسین یوسفزی صدارت کو شو په دې موقع د بلدیاتو پخوانی سیکاتر سید فاروق شاه مشر ملمو دا کوربه په حیث مفتی مصباح الله جان ممبر تحصیل کونسل ملمنو تستړي مشي وې هغه وې چې زو زما ټوله کورنۍ د تولاندې د بیټولنې مننه کو چې نن مونږ ته د دې درون او کلیزه پروګرام د کوربتوب او خدمت مقرره کړي د نظامت چارې شاهد عالم یوسفزی او کیسر رضا په شریکه تر سره کړې لومبي نشست کې د تولاندې د بیټولنې سرپرست اعلی ډاکټر یاسین اقبال یوسفزی پلاس نوې کابینه سوګن پورته کو په دې موقع په غوړه کارکردګۍ د ملګری استادانو صدر همایون خان ته او کلی کې د خیر خېګړې په کارونو کولو ویسال خان ته د ډاکټر اباسین یوسفزی پلاس ایوارډونه ورکړل شول په دې موقع نامتو لیکوال افسانه نگار پښتون دانشور اورلمین یوسفزی هم موجودو هم نشست کې آزاد مشاعره وکړې شو مشاعره کې د ډاکټر اباسین یوسفزی ډاکټر یاسین اقبال یوسفزی پروفیسر ظاهر شاه ظاهر عزیز مانیروال انور مانیروال صاحب مانیروال اکبروتی ایډوکیټ طارق مشال ورکوټي مشال خان انگار سوراوال اختر علی اختر شمشاد انگار فیاض الله فیضی عاشق علی عاشق مبشر جان یوسفزی او د تولاندې ادبي ټولنې ټولو شاعرانو په شمول د پښتونخوا مختلفو سیمونو راغلو شاعرانو برخه واخیسته مشاعره د شپې 1:30 بجې پای ته ورسېده ناستو خلکو په خوندوره ادبي دستوره تولاندې ادبي ټولنې ته داد ورکو او په غوړ بندوبست د طیب زمان ایډوکیټ د کورنۍ شکریا ادا کړه سردار یوسفزی ریډیو پاکستان ایکسټرنل سروس پښتو اباسین سے تیرا شعر علی خدایا تا خزو اباسین باندې لاوکړم ما خدا نو ته او جانان خدا سینا خپل مورا سمونکر د خپل نسبا سمونکر د خپل تخلیقا سمونکر د خپل ربا نور هم بلا کیسه شتا خدایو کیسه سپارا چې کام په جبه پیژندې شي او پیژندې شي کام په جبه نو پښتو ژبه چې دا زموږ ژبه ده او موږ به د دې خدمت کوو او اوس چې کوم حالات دي د پښتنو نو په دې کې زه بیا د خلکو ته وایم چې څوک یو شان اخلي څوک بل شان اخلي خو زه ورته وایم د جنډو رنګونه پرېږدئ پاټۍ پرېږدئ ټول پښتانه یو شي د پښتنو د مشران د ټولو پښتنو مشران یو ځای شي چې ما د آډینس ته کتل نو دا 90% یوت او یانګ تقریبا انا که تاسو خپل موږ کوم ته مغامخ نو ډېر خپته لګي نو دا یانګ او دا یوت چې دی کنه دا موږ سرمایه ده دا اوس چینلایز کول دي زه د هغه وخت نه تولاندۍ ته راځم چې کله ضیا صاحب ګیره توره وه او د محمد علي شهاب اول ګیره نه وه او بیا یې ګیره پرېښوده او ښه اوږده اوږده او یاسین اقبال صاحب اول ګیره نه وه بیا یې پرېښوده بیا توره وه بیا سپینه شوه او دا زمانې پکې تېرې
یقینا چې زه چې کله هم صوابۍ ته راغلی یم زه ډېره مینه د ځان سره وړم هر ځل او ډېر فخر وړم د ځان سره ځکه چې دا زموږ هغه د فخر سیمه ده چې دی په تاریخ کې په هر میدان کې ډېر لوی خلک پیدا کړي موږ چې هر میدان ته ګورو نو ډېر لوی خلک پیدا کړي دي خو نن سبا پکې زه خبرونه اورم چې یاره فلاني ځای کې فلاني یو بل ووجو فلاني ځای کې ووجو دا شی به ختمول غواړي دا یو بل وجل چې مونږ دومره تاریخ لرو ښه تهذیب لرو ښه تمدن لرو فاروق شاه صاحب خو جاړې وایي چې مونږ کیس نشته خو مونږ سره ډېر څه شته د پښتنو سره دومره ډېر څه شته چې تاسو یقین وکئ چې هغه د ډېرو قومونو سره نشته چې مونږ سره څه نشته څه دي علم دی زما قام که په قامونو کې غمی دی خو د علم پکې لږ شان دی کمی دی د اخلاص نه وطن رڼا رڼا دی جهالت پې راخور کړی مخامې دی نو ځان به د دغه جهالت نه بچ کوو چې مونږ د رور عزیز ملګرتیا وکړو مرستې وکړو نه چې مونږ هغه له مشکلات پیدا کړو دا بغض او عناد او کینه به د زړه نه وباسو نو هله به ترقي کېږي بس وخت داسې دی چې خبرې پکې نورې نه کېږي خو زه به درته یو څو شعرونه ووایم بغیر ستانه مې هر ارمان بدلیږي را بدلیږي हाँ जी बगैर स्तान में हर अरमान बदलेगी रा बदलेगी द खल्को हर औरस जानन बदलेगी रा बदलेगी ज़हगउम ज़हगयम औ तल बदा से यमा ज़हगउम ज़हगयम ज़तल औ तल बदा से यमा ज़हगउम ज़हगयम औ तल बदा से यमा द नवे ज़माने यारान बदलेगी रा बदलेगी او نه واوره شوې نه څاڅکي نه ګلی شوې نه باران شوې ها جی نه واوره شوې نه څاڅکي نه ګلی شوې نه باران شوې مزاج دې د وریځ په شان بدلېږي را بدلېږي زما نه اوس د ده د احتساب فکر پکار دی زما د محتسب ایمان بدلېږي را بدلېږي ډېر ښه او چې خپله د حالاتو د بدلون څخه ځان بچ کړي د هغو په مرضۍ جهان بدلېږي را بدلېږي ساده دی اباسین د یوې لارې اباسین دی خو نیت ورته د خپل اسمان بدلېږي را بدلېږي